بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. طول سنا استعين يواز الله لردا چد طول كائنات رب ده. الرحمن الرحيم. دير زيات مهربان پورا رحم لرون كده. مالك يوم الدين. ده جزا ده ورج مالك ده. إياك نعبد وإياك نستعين. مونږ همدا ستا عبادت کوو او همدا ستانه مرسته غواړو. اهدنا الصراط المستقيم. مونږ ته سمه لار وښیه. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ده هو کسانو لار چه تا پری پیرزوه نکره ده چه غصه پری نده شوی او بیلار شوی ندی. ده فاتحه مبارکه سوره چه ده قرآن عظیم و شان لمړی سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده. وو مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه وړم الله ته له شړل شوي شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. ده الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی ده. الحمد لله رب العالمين. طول سنا استعين يواز الله لردا چد طول كائنات رب ده. الرحمن الرحيم. دير زيات مهربان پورا رحم لرون كده. مالك يوم الدين. ده جزا ده ورج مالك ده. إياك نعبد وإياك نستعين. مونږ همدا ستا عبادت کوو او همدا ستانه مرسته غواړو. اهدنا الصراط المستقيم. مونږ ته سمه لار وښیه. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ده هو کسانو لار چه تا پری پیرزوه نکره ده چه غصه پری نده شوی او بیلار شوی ندی.